کوما ساده مون په دوانو لا سونو باندې کو سو شو کوما چې تاسو وګورم چې ساده مور دا کو سنگ دی دا چې پړ کوست نه را کا دی ساده مور نه ای دا بی غیرت بچیا دا بی غیرت کینه زور غویا زور غوی نه ته ه مردار مخ دی روکشه دا مردار نمونه سره په سره سره په سره دا دوه دا دوه کرو در کې کمې دي دا دوه کرو در کې کمې دي دا دوه کرو چې دوه کرې در کې شي کنه بالکل خوې بالکل او مکه دوه کرو کمې دي خوې کینه جنات پوری په مور باندې کینه باندې پوری کینه کنجره کینه ستا په مور کینه منډم دا په مور باندې اوم دک جان حبیب دې په مور خطلې دي اوم دک جان حبیب دې په مور خطلې دک جان حبیب دې په مور خطلې جان حبیب ډیر یادې زما په خیال جوړې مور لیدل ډیر خوند ور کړو تعلیم خوند ور کړې دي جان حبیب ته غولي تعالی ډیر خوند ور کړو د جان حبیب دې غین تعالی خوند ور کړو تی غولي تی ډی تا کړي تی غولي تی ډی تا کړي جان حبیب اورات تی د جان حبیب اورات تی د بی غیرت اچیا سمبالیا الگزان کا خوب ور کینہ مڑا کنجرا کنجرا سوک درتا پلیم نہ کئی کنجرا سوک درتا پلیم نہ کئی ٹپوسا ٹپوسا سوک درتا پلیم نہ کئی ٹپوسا ٹپوسا سوک درتا پلیم نہ کئی میلو دانا سر دی نیولے دینا میلو گانو ہونتا کی ٹپوسا سوک درتا پلیم نہ کئی بی غیرت انسانی اے وکیلو تختی دو وکیل پکونه کې کېلونی ولا لاړو وکیلو تختی دو سپورټرانو دا د دې حل د خدي افغانستان خلکو شرمول دا چې سون افغانیان دي دا او شرمول دي بی غیرتا دا کنجر دي دا بړوا دي دینه منی شي دي بړوانه دي بړوا ته سو کم سپورټ مکوي دا بړوا دي بړوا دي بړوا ته سو سپورټ مکوي ګورا سونه زموږ افغانیان رونه دي کنه سونه زموږ افغانیان رونه دي ټول ته زما درخواست دی مهرباني او کوي چې څوک زما د بچو په زیدي څوک زما د رونو په زیدي او ټول ته زما دا درخواست دی چې بچیا دې ته گیفتنګ مکا وای دا د گیفتنګ لیک نه دی دا د گیفتنګ لیک نه دی دې سره په سره بخپل ځان مخ کې کوي خپل ځان مشورې په مون خلکو باندې په مون خلکو باندې ځان مشورې لګیا دی پروګرام دا بی غیرت اسړې دی دې سره دې تا سپورټ کول دا اسې خوش چې غول خوړل دي دې ته بیخي پلیر ولا سات څوک هم دې ته پلی کوي الله ته